یا الله. د الله پاک ذاتي نوم. څوک چې هره ورځ زر ځله یا الله ووایي، انشاءالله د زړه څخه به یې ټول شکونه او وسوسې لرې سي، د عزم او یقین قوت به ورنصیب سي. که کوم په ناعلاجه ناروغي اخته کس د یا الله ډیر ذکر وکړي او وروسته د شفا دعا وغواړي، نو هغه ته به کامله شفا ورنصیب سي. یا رحمان. ای ډیر رحم کوونکیه. که څوک هره ورځ د هر لمانځه وروسته زر ځله یا رحمان ووایي، انشاءالله د زړه څخه به یې هر قسم سختي او غفلت لرې سي. یا رحیم. ای ډیر مهربانه. که څوک هره ورځ د هر لمانځه وروسته 100 ځله یا رحیم ووایي، د ټولو دنیوي آفتونو څخه به وژغورل سي او ټول مخلوق به پر ده مهربانه سي انشاءالله. یا مالک. ای حقیقي پاچا. هر ورځ د سهار تر لمانځه وروسته ډیر ځله یا ملک ویونکی به الله تعالی غني کړي انشاءالله. یا قدوس. ای د هر عیبه پاک خدایه. که څوک هره ورځ د زوال وروسته دغه اسم ډیر ووایي، انشاءالله د هغه زړه به د روحي ناروغیو څخه وژغورل سي. یا سلام. ای بی عیبه ذاته. هغه څوک چې دغه اسم ډیر وایي، انشاءالله د ټولو آفتونو څخه به وساتل سي. او که څوک دغه اسم 115 ځله ووایي او پر ناروغ یې دم کړي، الله به هغه ته شفا ورنصیب کړي. یا مؤمن. ای امن او ایمان ورکوونکیه. که څوک د بیرې په حالت کې دغه اسم 630 ځله ووایي، انشاءالله د هر ډول بیرې او تاوان څخه به وساتل سي. او که څوک دغه اسم ووایي او ویلي کې د ځان سره یې وساتي، د هغه ظاهر او باطن به د الله تعالی په حفاظت کې وي. یا مهیمن. ای ساتونکیه. که څوک د غسل وروسته 2 رکعته لمونځ وکړي او 100 ځله دغه اسم مبارک ووایي، الله به د هغه باطن او ظاهر پاک کړي. یا عزیز. ای پر ټولو غالب خدایه. که څوک 40 ورځې 40 ځله دغه اسم مبارک ووایي، الله تعالی به هغه عزتمن او مستغني کړي. او که څوک د سهار د لمانځه وروسته 41 ځله دغه اسم مبارک ووایي، هغه به انشاءالله د چا محتاج نسی او د ذلت وروسته به عزت ومومي. یا جبار. ای تر ټولو زبردست خدایه. که څوک هره ورځ سهار او ماښام 2016 ځله دغه اسم مبارک ووایي، هغه به انشاءالله د ظالمانو د ظلم څخه وژغورل سي. او که څوک د سپینو زرو پر ګوتمۍ دغه اسم ولیکي او په ګوته یې کړي، د هغه هیبت او شان به د خلکو په زړونو کې راسي. یا متکبر. ای د لویی او بزرګۍ خاونده. څوک چې دا اسم مبارک ډیر ځله ووایي، الله به هغه ته عزت او بزرګي ورکړي. او که د یو کار په پیل کې دغه اسم ډیر ځله وویل سي، انشاءالله په هغه کار کې به بریالی سي. یا خالق. ای پیدا کوونکیه. که څوک دغه اسم 7 ورځې پرله پسې 100 ځله ووایي، انشاءالله د ټولو آفتونو څخه به وژغورل سي. او که څوک دا اسم مبارک تل ذکر کوي، نو الله تعالی به یو ملائکه پیدا کړي چې د ده لپاره به همیشه عبادت کوي. یا ای پیدا کوونکیه او روح ورکوونکیه.
که کومه بې اولاده ښځه 7 روژې ونیسي او د هر روژه مات پر وخت یا خالق یا باری یا مصور 21 ځله ووایي او پر یو ګیلاس اوبو یې دم کړي او په هغه اوبو روژه ماته کړي، انشاء الله خدای به اولاد ورکړي. ای صورت جوړونکې او روح ورکونکې، که کومه بې اولاده ښځه 7 روژې ونیسي او د هر روژه مات پر وخت یا خالق یا باری یا مصور 21 ځله ووایي او پر یو ګیلاس اوبو یې دم کړي او په هغه اوبو روژه ماته کړي، انشاء الله خدای به اولاد ورکړي. ای ډېر بخښونکې، که څوک د جمعې د لمانځه وروسته دغه اسم 100 ځله ووایي پر هغه به د مغفرت اثار ښکاره سي، او که څوک د مازدیګر د لمانځه وروسته هره ورځ یا غفار اغفر لی ووایي، الله تعالی به هغه د بخښل سوو کسانو په ټولۍ کې داخل کړي. ای پر ټولو غالب خدایه، که څوک د دنیا په محبت اخته وي هغه د دغه اسم مبارک ډېر ووایي، انشاء الله د دنیا محبت به یې له زړه څخه لرې سي او د الله سره به یې محبت پیدا سي. ای هر څه ورکوونکې، څوک چې په فقر او مفلسۍ اخته وي هغه دې دغه اسم ډېر ووایي او یا دې ولیکي او د ځان سره دې وساتي، یا دې د څاښت د لمانځه په آخره سجده کې دا اسم 40 ځله ووایي، نو الله تعالی به هغه ته خلاصون ورنصیب کړي. او که څوک خاص حاجت ولري نو د کور یا مسجد په انګړ کې دې 3 ځله سجده وکړي، لاسونه دې پورته کړي او 100 ځله دې دغه اسم مبارک ووایي، انشاء الله حاجت به یې پوره سي. ای روزي ورکوونکیه، که څوک د سهار تر لمانځه مخکې د خپل کور پر 4 کنجونو 10 ځله دغه اسم دم کړي، الله تعالی به پر هغه د رزق دروازې خلاصې کړي، مریضي او مفلسي به هیڅکله د هغه کور ته رانسي، د راسته کنج څخه دې پیل او مخ پر قبله دې ودرېږي. ای مشکل حل کوونکیه، که څوک د سهار تر لمانځه وروسته 2 لاسونه پر سینه کښېږدي او 7 ځله یا فتاح ووایي، د هغه زړه به د ایمان په نور منور سي، انشاء الله. ای د بې اندازې علم خاونده، څوک چې دا اسم مبارک ډېر وایي الله به په هغه د علم او معرفت دروازې را پرانیزي. ای روزي تنګ کوونکیه، که څوک د ډوډۍ پر 4 ګولو باندې دغه اسم ولیکي او تر 40 ورځو پورې یې وخوري، نو د لوږې تندې زخم او درد و تکلیف څخه به وژغورل سي. ای روزي پراخه کوونکیه، که څوک هره ورځ د تاشت د لمانځه وروسته د اسمان لوري ته لاسونه پورته کړي او 10 ځله دا اسم مبارک ووایي، الله به هغه غني کړي او هیڅکله به د چا محتاج نسی. ای کښته کوونکیه، که څوک هره ورځ 500 ځله یا خافض ووایي، الله به د هغه حاجتونه او مشکلات پوره کړي. او که څوک 3 روژې ونیسي او په 4مه ورځ یو ځای کښیني او 7 ځله دغه اسم ووایي، نو انشاء الله پر دشمن به کامیاب سي. ای لوړونکیه، که څوک دغه اسم د هرې میاشتې پر 14مه په نیمه شپه کې 100 ځله ووایي، الله به هغه د مخلوق څخه بې نیازه او مستغني کړي. ای عزت ورکوونکیه، که څوک د 3 شنبې یا جمعې په ورځ د ماښام د لمانځه وروسته 40 ځله یا معز ووایي، الله تعالی به هغه په خلکو کې عزتمند کړي.
ای ذلت ورکوونکیه. که څوک 50 ځله دا اسم مبارک ووایي او سر پر سجده دعا وکړي، الله به هغه د حسد کوونکو ظالمانو او دشمنانو له شر څخه وژغوري. او که څوک کوم خاص دشمن ولري نو په مسجد کې دې د هغه نوم واخلي او دا دې ووایي: ای الله، ما د فلاني ظالم یا دشمن له شره وژغوره، او دعا دې وکړي، انشاء الله قبوله به سي. ای د هر څه اورېدونکیه. که څوک د پنجشنبې په ورځ د څاښت تر لمانځه وروسته 500 یا 1000 ځله یا سمیع ووایي، انشاء الله د هغه دعایو به قبول سي، مګر په منځ کې به خبرې نه کوي. او که څوک د پنجشنبې په ورځ د سهار د سنتو او فرضو په منځ کې 100 ځله دا اسم مبارک ووایي، هغه به الله په خپل خاص نظر سره ونازوي. ای د هر څه لیدونکیه. که څوک د جمعې د لمانځه وروسته 100 ځله یا بصویر ووایي، انشاء الله د هغه په زړه کې به نور او رڼا پیدا سي. ای پوره حاکم خدایه. که چیرې څوک د شپې په آخر کې 9 ځله دغه اسم مبارک په اوداسه ووایي، الله به د هغه زړه د انوارو او اسرارو ځای وګرځوي. او که څوک د جمعې په شپه دغه اسم دومره ووایي چې بې حاله سي، الله به د هغه زړه په کشف او الهام سره ونازوي. ای پوره انصاف لرونکیه. که څوک د جمعې په ورځ د ډوډۍ پر 20 ټوټو العدل ولیکي او ویې خوري، انشاء الله ټول مخلوقات به د هغه لپاره مسخر سي. ای ډیر لطف او کرم کوونکیه. که څوک 133 ځله یا لطیف ووایي، انشاء الله د هغه په رزق کې به برکت واچول سي او د هغه ټول کارونه به په ښه توګه ترسره سي. او که څوک په فقر، غم، ناروغۍ او یا کوم بل مصیبت کې راګیر وي، هغه دې اودس وکړي، 2 رکعته لمونځ دې وکړي او خپل مقصد دې په زړه کې یاد کړي. 100 ځله دې دغه اسم ووایي، انشاء الله مقصد به یې پوره سي. ای په هر څه خبر خدایه. که څوک تر 7 ورځو پورې دغه اسم ډیر ووایي، الله به هغه ته پټ رازونه ښکاره کړي. او که څوک په نفساني خواهشاتو کې اخته وي، هغه دې دغه اسم ډیر ووایي، انشاء الله خلاصون به ومومي. ای د ډیر زغم خاونده. که څوک دغه اسم پر کاغذ ولیکي او اوبو ته یې واچوي، پر کوم شي چې دغه اوبه وپاشي، په هغه کې به خیر او برکت پیدا سي او د آفتونو څخه به وساتل سي، انشاء الله. ای ډیر لویه خدایه. که څوک دغه اسم ډیر ووایي، الله به هغه ته عزت او عظمت ورنصیب کړي، انشاء الله. ای ډیر بخښونکیه. که څوک دغه اسم ډیر ووایي، د هغه ټول غمونه او تکلیفونه به لرې سي، په مال او عیال کې به یې برکت ولویږي. په حدیث شریف کښې ذکر دی، که څوک په مسجد کې 3 ځلې یا رب اغفر لی ووایي، الله پاک به د هغه ټولې ګناوې وبخشي، انشاء الله. ای قدردانه خدایه. که څوک په غم او یا کوم بل مشکل کې راګیر وي، هغه دې دغه اسم 41 ځله ووایي، د هغه څخه به خلاص سي، انشاء الله. ای ډیر لوړ خدایه. که څوک دغه اسم تل ووایي او ویې لیکي، د ځانه سره یې وساتي، نو هغه ته به په رتبه کې لوړوالی، خوشحالي او په مقصد کې بریالیتوب ورنصیب سي، انشاء الله.
ای ډېر لوړ خدایه، که څوک د خپلې دندې څخه لرې کړل سوی وي، هغه دې 7 روژې ونیسي او هره ورځ دې دا اسم مبارک زر ځله ووایي. پر خپلې دندې به برقراره سي او برتري به ورنصیب سي انشاء الله. یا حفیظ، ای د ټولو ساتونکیه، که څوک ډېر ځله یا حفیظ ووایي او یا یې ولیکي د ځانه سره یې وساتي، هغه به د هر ډول ویرې، خطر او تاوان څخه وژغورل سي. یا مقیت، ای ټولو ته رزق او قوت ورکوونکیه، که څوک پر خالی لوښي باندې 7 ځله دغه اسم دم کړي او په هغه کې خپله اوبه وڅښي یا یې په بل چا وڅښي، انشاء الله مقصد به یې پوره سي. یا حسیب، ای د ټولو لپاره کافی خدایه، که چاته له کوم شخص یا کوم شي څخه ویره وي، هغه دې د پنجشنبې څخه پیل تر 8 ورځو پورې سهار ماښام او یا ځله حسبي الله الحسیب ووایي، د هر شي د شر څخه به وژغورل سي انشاء الله. یا جلیل، ای د لوړې مرتبې خاونده، که څوک په مشک او زعفران باندې دغه اسم مبارک ولیکي او ډېر یې ووایي، الله پاک به هغه ته عزت او قدر ورکړي انشاء الله. یا کریم، ای ډېر کرم کوونکیه، که څوک د شپې د بیده کېدو په وخت کې یا کریم ووایي او بیده سي، الله پاک به هغه ته په علماو او صالحینو کې عزت ورنصیب کړي. یا رقیب، ای پوره ساتونکیه، که څوک دغه اسم مبارک هره ورځ 7 ځله پر خپل اهل، عیال او مال باندې دم کړي او یا رقیب ووایي، هغه به د ټولو آفتونو څخه وساتل سي انشاء الله. یا مجیب، ای دعا قبلونکیه، که څوک یا مجیب ډېر ووایي، د هغه دعای به د الله په دربار کې قبولې ګرځي انشاء الله. یا واسع، ای د پراخې خاونده، څوک چې یا واسع ډېر وایي، الله پاک به هغه ته ظاهري او باطني غنا ورنصیب کړي انشاء الله. یا حکیم، ای د ډېر حکمت خاونده، څوک چې یا حکیم ډېر وایي، الله تعالی به پر هغه باندې د علم او حکمت دروازې پرانیزي او که د چا کوم کار سرته نه رسیږي، هغه کار به یې ترسره سي. یا ودود، ای ډېر محبت کوونکیه، که څوک زر ځله دغه اسم ووایي او پر ډوډۍ یې دم کړي او د خپلې مېرمنې سره یې وخوري، هر ډول خفګان به ختم سي او محبت به یې پیدا سي انشاء الله. یا مجید، ای د لویی خاونده، که څوک په یوه سخته ناروغۍ اخته وي، هغه دې د میاشتې د 14 14 او 15 نیټې روژې ونیسي او تر روژه مات وروسته دې دغه اسم ډېر ووایي او پر اوبو دې دم کړي او ودې څښي انشاء الله، هغه ناروغ به روغتیا ومومي. یا باعث، ای و مړو ته ژوند ورکوونکیه، که څوک هره شپه د بېدېدو پر مهال پر سینه لاس کښېږدي او 101 ځله یا باعث ووایي، د هغه زړه به په علم او حکمت ژوندی سي.